د مشال ریډیو کتونکو ستړي مشئ. د نن ورځې د مشال تر رڼا لاندې اونیز بحث کې داود خټک در سره یم. د نن ورځې د بحث موضوع د خیبر پښتونخوا په جنوبي ضلعو کې د وسلوالو مخ په زیاتېدونکي بریدونه او د ځایي خلکو اندېښنې دي. په ننني بحث کې له پېښوره دوه خبریالان لحاظ علي صاحب او ارشد یوسفزی صاحب را سره برخه اخلي. تاسو دواړو ته ښه راغلاست وایم. ډېره زیاته مهرباني داود خټک صاحب. لحاظ علي او ارشد یوسفزی له اوږدې مودې راهیسې د امنیتي وضع او د وسلوالو د فعالیتونو په اړه ریپورټینګ کوي. خو مخکې له دې چې موږ د بحث آغاز وکړو، غواړم دواړو میلمنو او کتونکو ته په ټانګ کې شوي د جمعې د ورځې د وسلوال برید منظر ور وښیو. د مشال ریډیو خبریال اشتیاق مسید د جمعې په ورځ، یعنی څه وخت چې په ټانګ کې د پولیسو په مرکز برید روانو، هلته ورغلی او دا راپور یې جوړ کړی. دلته باید یادګیرنه وکړم چې دا منظر د جمعې د ورځې دی او په برید کې یو پولیس والا وژل شوی او 3 نور زخمیان شوي. له دې وړاندې د ډیره اسماعیل خان په دربند کې په یو پوځي پوسته برید کې 23 پوځیان وژل شوي چې روان کال په یو برید کې تر ټولو زیات یعنی ځاني زیان دی. نو دا راپور تاسو ته دراوړو. په سړک باندې تاسو د ټانګ ضلع پولیس لاین وینئ چې دا واقعا پوځي او د پولیس او د امبولانس ګاډي روان دي. تیر مکسیتان 2 بجې وسلولې د ټانګ پولیس لاین باندې ورسره پوځي مرکز باندې برید کړی و او د ډازونو بدلون کې 3 پولیس سرتیري وژل شوي دي او 3 فرارجلي شوي دي. فرارجلي پولیس سرتیري د ټانګ هسپتال ته رسولي شوي دي او په ډازونو بدلون کې د ټانګ پولیس دا دعا کوي چې 3 وسلولي هم وژلي دي. په دا نه اول هم په 12 دسمبر ټانګ نه 70 کیلومتره په فاصله باندې په ډیره اسماعیل خان کې درابن سیمه کې د پوز مرکز باندې برید شوی و چې په نتیجه کې 23 پوځي سرتیري وژل شوي وي او 4 فرارجلي شوي وي. د ټانګ ډیره اسماعیل خان لکی مروت ضلع اوسیدونکي د پاکستان حکومتي چارواکیو نه بار بار دا غوښتنه کړې ده او په تیر وخت کې په ټانګ کې او لکی مروت ضلع کې د زوی خلک احتجاجونه هم کړي دي چې د دې په ضلع کې د امن حالات خراب شوي دي او د غوښتنه کې د پاکستان حکومتي چارواکیو نه چې د خپل ضلع کې د ته د ژوند تیرولې پوره ده د امن حالات ښه کړای شي. لحاظ علي صاحب، راپور تاسو واورېد. اول ډیره اسماعیل خان او بیا ټانګ په یوه اونۍ کې 2 بریدونه او هغه هم د پوز او په پولیسو. خلک د امنیتي حالاتو په اړه اندېښنې لري. دې دواړو بریدونو ته په کتو تاسو امنیتي حالاتو ته څنګه ګورئ؟ ډېره زیاته مهرباني داود خټک صاحب. یو خدا دی چې تاسو وختي یو خبره وکړه، یو خودکش حمله کې ټولو نه زیات کم کسان چې مړه شوي وو هغه د خیبر پښتونخوا د پېښور په پولیس لاین کې په شوي خودکش حمله کې په کوم کې چې 87 کسان چې کوم دی هغه په حق رسیدلی. نو دا د دې کال د شروع یعنی تاسو ته پته و د جنوري په 3 هفته کې دا واقعیا مخې ته راغلی و او بیا د هغې نه پس که موږ وګورو پرله پسې دا رنګه کاروایانې کېږي او تاسو چې څنګه د درابند او د ټانګ ورکړله. داود خټک صاحب، تاسو ته پته ده چې مخکې به عمومي توګه عوامي ځایونه په نښه کېدل. د عوامي ځایونو د نښه کېدو مقصد دا بازارونه به نښه کېدل، په مارکیټونه به نښه کېدل. په دې وخت کې د دغه ځایونو په ځای باندې سیکورټي فورسز چې کوم دی په نښه کېږي. تقریبا د تیرو 2 نه واله تر 3 کالو پورې دغه وسلوالو ډلو خپله سټراټیجي بدله کړې ده، بجای د دې چې دوی عوامي ځایونه په نښه کړي په کوم د وجې نه چې د عوامو په زړه کې د دوی خلاف نفرت نور هم سیوا کېږي. نو هغوی د دې کاروایي دپاره متبادل طریقه دا وکړه چې هغوی سیکورټي فورسز په 2-3 طریقو سره په هغوی حملې کوي. په پولیس سټیشنو حملې کوي، په پولیس لاین حمله کوي او د هغوی هدفي وژنې کوي. دا د وخت کې د دوی سټراټیجي ده او په هغې باندې روان دي. او څومره کسان دي په هغې باندې بیل بحث کیدی شي. خو چې تاسو کوم دا 2 حادثو ته په نښه وکړه، د 2 حادثو کې به زه صرف دا ووایم دې کې یو حادثه چې کومه ده په درابند کې شوې ده چې په کوم کې په یو خودکش حمله کې 23 چې کوم دی فوجیان وژلي شوي دي. هم په دغه ورځ باندې په کولاچۍ کې 2 نور فوجیان وژلي شوي دي
او تاسو ته پته ده په دغه ور باندې په کوربه کې یو بل حمله شوی و پاره کې یو فوجي چې کوم دی وجلې شو نو دا رنګ شپږ کسان چې کوم دی صرف د خیبر پختونخوا په جنوبي ضلع کې وشتل شي جنوبي ضلع ولې دا د ټول نه غټ سوال پورته کیږي چې جنوبي ضلع ولې موږ وګورو د پاکستان کې چې کوم د وسلوالو ډلو اولنې تحریک طالبان پاکستان تنظیمینه هم تاسو ته پته ده د جنوبي وزیرستان نه جوړ شوی او دغه جنوبي او شمالي وزیرستان دغه مختلفو وسلوال ډلې د باجوړ مومندو خیبر ورپسې چې کوم د کورمي د اورګزو د ټولې وسلوالې ډلې یو ځای کړلې او د ځان سره دلته مرکز جوړ کړ دی وخت کې تاسو ته پته را چې په سوات کې په دیر کې د ملټري اپریشنز په نتیجه کې دغه وسلوالو ډلو ته هغه رنګ زینه نه ملويږي څنګه زینه چې دوی ته په شمالي او جنوبي وزیرستان کې هغه د انساني وسیلو په شکل کې یا د زینو په شکل کې ملاوي دي چې د دې وجنه هغه کومنګ وګورو نو پټانګ ډیر اسماعیل خان لکی مروت شمالي وزیرستان جنوبي وزیرستان اپر او لور او ورسره ساحه پورې په لحاظ چې د تقریبا 80% چې کوم دی ټارګټینګ شوی لحاظ دې ترازمه ک بالکل لند راته وای بیا به ارشد صاحب ترازم یو پښتنی ته خو کدا راته وای چې د تاسو چې څنګه ذکر وکړو چې وسلوال د یعنی ولسی وګړو په ځای باندې اوس پوز او پولیس په نخښه کوي آیا د پولیس په مورال ستاسو په خیال کې په دې باندې کوم بد اثر پریوزي ګوري پولیس مورال باندې کا اثر پریوزي ځکه یو خدای دی چې د عام سړي په شان دغه خو ډیوټي نه ده هغه به ډیوټي کوي کداغه موخوي کړبد وي ځکه چې هغه د دې کار تنخواه اخلي خو ته ټول عمل کې هغه همیشه د یو ګیلا کوي چې موږ سره هغه وسله نشته موږ سره هغه د جاسوسي آلات نشته موږ سره هغه انفراریډ کیمرې نشته یا موږ سره هغه نایټ ویژن ګاګلز نشته کوم چې په دې وخت کې د وسلوالو ډلو سره دي د دې وجه نه کوم ګور په محدوده پیمانه باندې تقریبا د 5 تر 10 ارب روپو پورې پاکستانی روپو کې دغه وسله یا دغه سيزونه مختلفو ضلعو کې غستې شوې دي خو ټول پولیس والو سره دغه سامانونه نشته یعنی تاسو مطلب دا دی چې پولیسو ته د ټریننګ او د نوي وسلې چې کومه وسله د وسلوالو سره د غي ضرورت دی ارشد یوسفزي صاحب تاسو څه فکر کوئ که وسلوال بریدونه همداسې روان وي نو د حکومت او پوز نوی تګلاره بسوي خاص کر په دې حالاتو کې چې څنګه چې لحاظ اشاره وکړي خبرې ته چې د پولیسو سره نوی وسله هم نشته او دې ته ټریننګ ضرورت هم دی نو تګلاره بسوي د حکومت او د پوز ډېره مننه داود صاحب لحاظ صاحب خبر بالکل زه تایید کوم چې زموږ د پولیس او د فوج سره د فورسز سره هغه وسله نشته هغه اکوپمنٹ نشته چې کوم گیجټس مونږ یادو کوم شیان چې د وخت کې ترهګرو ته موجود دي میسر دي او هغه هم دوی ته کوم د افغانستان د حالات په تدونه بعد د امریکای یا د ناتو د فورسز نه پاتې شو یو خو دغه خبره ده چې ټریننګ نشته دی هغه هم ته کې وسله یا اکوپمنٹ نشته دی خو کوم ګورو د پولیس او د فورسز مورال اوس هم ډیر اوچت دي دغه وایل شمه ځکه چې باوجود دغه کمزورو هم دوی لګیا دي مقابله کوي خو اکثر خلک دا ګیله کوي په پولیس کې هم په فورسز کې هم او نور چې کوم خلک پوهیږي په دې واقعیاتو په دې حالاتو باندې هغه دغه فکر کوي چې اپروچ زموږ د مشرانو د ملک سیاسي وي کنور وي کم عسکري مشران وي دا غوي تر دې دمه پورې هغه څه نه دي څنګه چې پکار دي یعنی کې جنون سنسیر افورټس نشته اول خو تر دې دمه پورې دا احساس نه و چې دغه مسله د لاس نه وځي لګیا دا د حالات داسې خرابېږي اوس که احساس شوه هم دی بیا هم هغه شانت کې طریقه باندې دا نه ټکل کېږي کوم دا فکر کوو زموږ زور باندې په طاقت باندې مسله حل کو نو دغه سوچ زنه غنم چې صحیح دی ارشد صاحب تاسو لکه چې تاسو دې خبرې ته اشاره کوي چې یعنی په زیاده دي چې په زور باندې دا مسله حل شي خبرو اترو تتل پکار دي بالکل ځکه چې زور التکی تاسو کوم کې خپل دشمن معلوم وي چې تاسو مقابله کوي هغه چې یو مقام باندې وي او ټکانه تاسو بل شي حمله وکړي بدله واخلې دلته کې مقابل چې څوک دی هغه نه دی معلوم چې په کوم ځای کې پټیږي دا سټرونګ هولډ کوم ځای کې دی په کوم کلی کې دی په کوم علاقې کې دی زه په ځای خور دی بل لحاظ سے یو اسست اشاره وکړه چې کوم موډس دی دا حملو دا طریقه دا هغه تاسو کو ګوره نو ډیر کم داسې واقعیات شوي دوه درې خو غټ واقعیو شو چې یو منظم کاروایی وشي په یو ځای باندې حمله وشي ترڅو ډیر عسکري پرسن لاړ شو کاروایی کې خو اکثریت ته حملو یا خو ټارګټ کیلینګ وي پټ پنا حمله وشي یا هغه مو چې ورته هټ اینڈ رن
نو پولیس والا ولاړ وي الته کې حمله وشي او په موټر سایکل باندې یا هر څنګه طریقې وي هغه کسان څوک چې حمله کوي هغه فورن ډوب شي یعنی حمله وشي او سړی د هغه ځای نه غایب شي لکه څنګه چې کوم د ګوریلا وارفیر ټیکټکس دي. تاسو دواړو لحاظ صاحب او ارشد صاحب تاسو دواړو ډېرې مهمې نکتې راوچتې کړي خو زه غواړم چې کتونکو او تاسو دواړو میلمنو پام تر ټولو مهم اړخ ته وګرځوم او هغه حالاتو ته په کتو د ځایي خلک او په خاص توګه د خیبر پښتونخوا د جنوبي او قبایلي ضلعو د خلکو اندېښنې او غوښتنې دي. نو د سیمې خلک څه غواړي؟ یعنی راځئ چې په ګډه یې واورو د سیمې د خلکو سره زموږ خبریالانو څه خبرې کړي دي او د دې امنیتي حالاتو په اړه هغې دا راپور تاسو ته در وړاندې کوو. حکومت نم دا غوښتنه ده چې امن راشي او داسې پیښې نه راځي. په دې سره حکومت هم ډېر سره په تکلیف وي، خلک ډېر سوچ په بازار باندې وي، علاقه موږ ډېر په تکلیف. حکومت هم دا د غوښتنه ده چې امن راغی. هغه درابن کې مثال دغسې حالات سره شروع ده. نن دومره درېیمه ورځ ده، ټوله د ښار ول سره پریشانه دي او دا سکول کې دا دماکه وسوله، فوجان هم ډېر شهیدان شو، کې زخمیان هم ډېر شو او کاروباري لیول باندې ټول هر شی بند دی، خلک نه دي راغلي او ورسره نږدې دوکانونه کورونه دا ټوله سره خرابه شوي دي د دماکې سره. فلحال چې د رابن کې ډېر حالات سره ټیک نه دي. دا خلک ډېر تنګ دي او د دې د څه مخنیوی نه وشي. کوټې ړنګې شوې، خلکو نقصانونه وشول، دوکانونه ړنګ شول، دغو خلکو د مخنیوی نه وشي او خلک امن غواړي، صحیح د پامن دلته ژوند تېروي. درابن ډېر غریب ملک ده، ډېر هغه ملک ده، دا بد نه خوښوي که خلک د امن خوښوي، امن پسند خلک دي. لحاظري صاحب تاسو واورېدل چې خلک د امنیت په اړه اندېښمن دي. له دې وړاندې په 2014 کې د وسلوالو ضد اپریشن شوی او له قبایلي سیمو لکونه خلک بېکوره شوي. تاسو څه فکر کوئ چې امنیتي حالات همداسې وي لکه څنګه چې اوس دا وضع روانه ده؟ نو آیا دا امکان شته چې دلته به یو بل پوځي اپریشن کیږي؟ داود خټک صاحب لومبه به تاسو هم چې یو اپریشن چې څنګه تاسو په 13 وختونو کې شوی دی، لکه زمونږ په سیمو کې لومبه اپریشن تاسو ته پته ده په باجوړ کې د اپریشن شیردل په نوم شروع د کم په نتیجه کې چې د باجوړ او د مومندو خلک دغه علاقونه واپس راوستل شي. په تاسو ته پته و په خیبر کې اپریشن شو، په سوات کې اپریشن راه نجات او بیا ورپسې راه راست چې کوم دی په جنوبي وزیرستان کې بیا رد الفساد دا رنګ په مختلفو نمونو اپریشن نشي. خو هغه وخت تاسو ته پته ده زمونږ ډیموګرافیک پوزیشن بدل، زمونږ د جغرافیایي پوزیشن چې کومه داسې نه و. هغه وخت د قبایلی علاقو انتظامی پوزیشن دا ممکنه و. دی وخت کې قبایلی علاقې هغه د خیبر پښتونخوا برخې دي، د دې وجه نه الته اوس پولیس دي، الته عدالت دی. هغه علاقې دا رنګ د ماضي په شان شړول چې کوم دی هغه ممکنه نه ده. خټک صاحب زما تاسو صرف یعنی تاسو اشاره وکړه چې د کوم وخت نه چې قبایلي سیمې په خیبر پښتونخوا باندې ورګړي شوي دي. بالکل دا غینه پس دا ځکه ممکنه نه چې هغه اوس یو انتظامی د بندوبستي د پیښور په شان ضلع کې الته هم هغه انتظامی بشک الته عمله کم زیاته په دې بحث بیل کې شي. خو دا شته د خټک صاحب تاسو ته پته و د ټي ټي پی شروع چې کومه و دا د شمالي جنوبي وزیرستان نو شولله او دوی ابتدا کې چې کوم ټارګټینګ هغه خلکو همدردي حاصلولو به د غیر لپاره وی دا هغه وخت عدالتي نظام یو قسم له چیلنج کو. به تاسو ته پته و داسیز سوات تراله او په سوات کې خاص کر د مومندو باجوړ او د سوات طالبانو دلته د عام خلکو په لوی پیمانه باندې وژل وکړل. یعنی دوی د دې ملکانان ورل، دوی د دې عام خلک چې څوک د دوی مخالف وو هغه په نه حقل یا هغه خلک چې د پولیس سره تعلق وو هغه په نه حقل. د دې وجنه د عام خلکو په زړونو کې د دینه نفرت پیدا شو. او چې کله ما د مسعود طالبانو سره خبرې کړې نو وی چې د سوات طالبان من بوار کړو چې تاسو د لاساس زموږ خلاف چې کوم عوامي نفرت ته تاسو د وجه نه دي، مونږ چې کوم دی خصوصي ټارګټینګ کو، مونږ به فوج یا هغه کس وشته کوم چې بیخي زموږ په مخه ته راته. خو تاسو عام زینه لکه دې تاسو ته پته په پیښور کې په خیبر بازار کې دماکه شوې ده، په دې پیښور کې په پیپل منډي کې دماکه شوې ده، دې پیښور کې د کوټ مخامخ دماکه شوې ده، په دې پیښور کې تو ګوره د سکولونو بار دماکې شوي او په دې کې زیاتره ځایي خلک یعنی عام خلک او ذاتي د دې وجه نه دغه وسلوالو ډلو خلاف نفرت ډیر زیات شو.
ګورئ تاسو ته پته وه چې کله طالبان راغلي هغوی د خلکو ماس سپورټ چې کوم د ګراوند حاصل کړو په دې وجه حاصل کړو چې موږ په دې نظام کې اسلامي نظام راوړو. موږ به تاسو ته انصاف تاسو په درشل درکو. موږ به هغه کیسونه چې په کلونو نه حل کیږي هغه بدله موږ په ګنټو کې حل ډیرو بخې یو زه دا خبره ختمه کوم بیا تاسو کوي د دې نه پس چې کوم دی کله دا رنګه کاروایانې شروع شوې نو د خلکو په زړونو کې یاره طرحه ښکاره شوه خلکو د طالبانو سره ماس سپورټ چې کوم هغه ختم شو. لهاسې کلن راته ووایه چې ما چې څنګه پوښتنه وکړه چې آیا په دې حالاتو کې یعنی دا څه حالات چې اوس روان دي دې ته په کتو سره آیا تاسو ګورئ بالکل کلن راته وایي چې اوس یو بل پوځي اپریشن ته لاره هوارېږي؟ بالکل اپریشن نه کیږي. کوم اپریشن چې کیږي هغه به انټيليجنت بیسډ اپریشن کیږي یعنی په مختلفو کلو په هراده پورې کیدي شي. خو ټول ضلع ټول تحصیل چې بعد ماضی کې څنګه نیول کېدلو په میرانشاه کې په ټوټل اپریشن په باجوړ کې به تاسو ته په سلاله او په دې علاقو کې به پورا اپریشن هغه اپریشن دی وخت کې یعنی تاسو مطلب دی چې دا د یعنی د استخباراتو په بنیاد باندې بدلته یو اپریشن کیږي د انټيليجنس په بنیاد باندې خو یو لوی اپریشن لکه څنګه چې په 2014 کې ضرب اس شپې یا شیردل چې تاسو ذکر وکړو یا د سوات والا راه راست تاسو چې ذکر داسې ونی ارشد صاحب د خلکو لخپلو تاسو څه فکر کوئ چې آیا لوی اپریشن به د دې په ضد باندې وشي که نه او بیا په داسې حالاتو کې چې د خپل خلکو لخپلو کورونو او کلو د بې کوره کېدو یا بې ځایه کېدو دا سلسله له 2006 نه روانه ده. لحاظ صاحب ورته ذکر اشاره وکړه لکه تیرا شوه باړه شوه سوات شو کورمه شوه باجوړ شو اورګزي وزیرستانونه د دې بې کوره کېدو له وجې د خلکو په ولسي ژوند او اقتصاد باندې که تاسو وګورئ نو ډېر بد اغېز شوی. خو که ستاسو په نظر یعنی که تاسو دا فکر کوئ چې اپریشن به کیږي اوس که یو وار بیا د وسلوالو ضد اپریشن کیږي او دا خلک بې کوره کیږي ځکه ډېر خلک اندېښنې لري نو د دې نتایج به څه وي؟ داود صاحب اول خبره خدا ده چې زه هم دا سوچ لرم چې اوس ماس یا ګراند اپریشن نشي کېدلی. هغه ډېر وجوهات دي څنګه لحاظ صاحب اشاره وکړه. خو د هغې نه علاوه یو بله مسله هم ده چې پاکستان یا زموږ افواج هغه فاینانشل یعنی د پیسو طاقت اوس لري چې اپریشن به وکړي شي که نه په ټول علاقه کې ځکه چې مخکې خو د ترهګرۍ پر ضد باندې امداد را تر نورو ملکونو نه اوس هغه بند شوی دی. مخکې په افغانستان کې هم جنګ روانو 2021 نه اوله پورې نو هغه حالات اوس بدل شوي دي. اوس په څوک هم دغه کومک نه کوي موږ سره. زه فکر کوم چې په دغه وجه باندې هم اپریشن نه دی ممکنه. دویمه خبر دا ده چې په اپریشن کې چې کوم خلک اغیزمن شوي دي هغه اوس هم بلا خلک د 1315 کال راهیسې بې کوره دي. دغه خلک اگر چې دوی ته یو فایده خو دغه وشوله چې دوی د هغه کلو نه د هغه علاقو نه چې کوم ځای کې دوی ته د دنیوي سہولیات ډېر فقدان او ډېر کمی او هغې نه دې راووتل. ډېر ماشومان داسې شو چې تعلیمونه میلاو شو د ځینې خلکو کاروبارونه د مخکې نه بهتر شو. خو که موږ ورته وګورو په غټه کچه باندې اوس هم بلا خلک لا تر دې دمه پورې خپل هغه حیثیت ته هغه حالت ته واپس نه دي راغلي کوم چې دغه اپریشنونه یا د جنګونو نه اول وو. یعنې خپلو علاقو ته واپس نه دي تللي. علاقو ته تلونه علاوه هم چې کوم خلک واپس شوي دي هغوی هم اوسه پورې فاینانشلی اقتصادي طور باندې په خپلو خپو نه دي ولاړ. د هغوی کاروبارونه چې کوم ځپلي شوي د چا چې کوم باغونه یا فصلونه یا نور کوم کارونه هغه لا اوسه پورې چا هم بحالې نه دی هغوی ته میلاو شوی. دغه یو نقصان بیا هم مخې ته راتلی شي کله هم چې خلک بې کوره کېږي نو دا خبرې ورسره تړلې شوي او دې باندې دغه خلک چې دي وخت په وخت باندې دي په پېښور کې یا خپل وزیرستان طرف ته دي وخت په وخت باندې مظاهرې هم کړي. یو پوښتنه زه تاسو دواړو نه غواړم چې یو پوښتنه زه بله وکړم هم څنګه چې لحاظ صاحب وي یا څنګه چې تاسو وي تاسو دواړه په دې یو خبره باندې متفق یې چې یعنې یو بل پوځي اپریشن په لویه سطحه باندې لکه څنګه چې دې نه مخکې اپریشنونه شوي هغې امکان تاسو ته ډېر کم په نظر باندې راځي. خو دلته یو خبره هغه دا ده چې که پوځي اپریشن نه کیږي او یوازې د وسلوالو په ضد د استخباراتو په بنیاد باندې دا عملیات کیږي نو آیا دا ممکنه ده چې د وسلوالو دا یعنی حملې چې دي دا خو د مخکې نه ډېرې زیاتې شوي دي ډېرې زیاتې منظمه دي او په خاص توګه دي اوس پولیس او فوز یوازې په نښه کوي. آیا د استخباراتي اپریشن په وجه یا د استخباراتي عملیاتو په وجه باندې په وسلوالو باندې کابو منتل دا یو اسان کار دی کیدای شي ممکن دی نه دی ممکن؟ لحاظ صاحب که اول تاسو ووایئ او بیا به ارشد صاحب ته ورشو. زما په خیال باندې بالکل ممکن دی خو دې ته باید یکسویي پکار وي. یو خو دا ده چې دې وخت کې پاکستان په مختلف محاذونو پلو کړي دي. زموږ فوج دې وخت کې د ملک د اقتصادیاتو دپاره هم لګیا دی
زمونږ فوج دی وخت کې د حکومت په جوړولو کې هم لګیا دی. زمونږ فوج دی وخت کې د نان کسٹمپیډ گارډو په ختمولو کې هم لګیا دی. زمونږ فوج دی وخت کې د به کوم غیر قانوني افغانان دي د هغوی د لیګلو عمل کې هم لګیا دی. او زمونږ فوج دی وخت کې د دې اپریشن کې هم لګیا دی. نو دا یو نه دی، دوی بلا محاذونه دي. تاسو خپل پته ده د دنیا مختلف محاذونو باندې تاسو وګورئ، دا محاذونه بعد دوی سایډ تکول پکاري. یو خدای چې دی وخت په ملک کې پولیټیکل ګورنمنت شته دی نه، نگران حکومت دی. فوج چې کوم دی یو قسم د حکومت هغه سهاره مغسته. عام انتخابات زر تر زر دی وشي، فوج دی واپس د خپل ډیوټي چې کوم دغه دیو کې حکومت دی هغه ته مکمل بیکینګ ورکي. لهدا ستاسو مطلب دا دی چې پالیسی چې دا هغه په یو نقطه باندې نه ده ولاړه. یو نقطه ځکه نه ده ولاړه چې هغه تاسو ته ویل چې زمونږ د ملک نور ادارې د بد مرغه کمزوري دي یا کمزوري ساتلې شوې دي. په دې یو بل بحث کې دی چې خو دی وخت ما تاسو ویل چې د 15 شپږ محاذ دی وخت د فوج سره لګیا دي او هغه کولاو کړی. د دې باندې هغه ته به یکسوی پکاوي. تاسو وګورئ پته ده دغه چرته چې تاسو ناشته په دې یورپ کې آیریش ریپبلیکن آرمي وا د هغه سره خبرې اترم کېدلې، د هغه خلاف اپریشن هم کېده، دا کار هم وکړ. به تاسو ته پته ده په سریلانکا کې د تامل سره چې خبرې اترم کېدلې، د هغه خلاف اپریشن هم کېده. خو دې وخت کې د بد مرغه زمون فوج په مختلفو ځایونو کې تقسیم دي. زمون سیاسي تاسو خپل په طرف هغه باندې تاسو رپورټ نه وغیرہ راځي. زما په خیال باندې انټيليجنت بیس خو سترونګ ډاټا پکار ده. دغه تنظیمونو لپاره زمونږ د کوم ازغن تار چې په بارډر لګیدل دي هغه ته پکار دي. د افغانستان سره دوه ټوک لهجات نه ول پکار دي او داسې لهجه چې پاغي کې نفرت نه پاغي کې جوائنٹ سټریټجی وي چې تاسو یعنی خبرې اترې تاسو مطلب دی چې د خبرو اترو د لارې د غي سره د مسله په خبرو او داسې خبرې اترې نو چې څنګه په ماضي کې شوې دي چې پاغي کې وسلوال ډلې د کمزوري کېدو په ځای باندې مضبوطی شوې دي. ځکه به ویل چې دی وخت کې داسې عمل پکار دی چې مین سټریمینګ پکار دی د کوم خلکو چې هغه نه کیږي. بهشکه په دې باندې به ټکونه هم کیږي او د هغه وخت حکومت لري. تاسو ته پته ده فوج زبیا کړم فوج چې کوم دی هغه اپریشنل ډیوټي کولای شي. خو تاسو ته پته ده چې کوم سټریټیجیک ډیوټي کوي هغه به زموږ منتخب حکومت کوي، پالیسی به حکومت جوړي. یعنی سیاسي ستاسو مطلب دا دی چې یو سیاسي تګلاره پکار ده. ارشد صاحب تاسو څه فکر کوئ چې اپریشن حل نه دی، نو ستاسو په نظر کې حل څه دی؟ د لحاظ سره اپریشن حل ته لږ هدا پوره کېدی شي، خو آی کې یو مسله دا ده چې تبلیغات څنګه منکړي شي. هغه منفي تبلیغات کوم چې د فوج خلاف یا د پاکستان د عسكر خلاف استعماليږي او کوم دشمن دی یا ټي ټي پی یا نور خلک هغه په خپل فائدہ کې په خپل مفاد کې یا په خپل ایمیج بلډینګ کې استعمالوي، هغه به څنګه منې کېږي. اول خدا دا وختي په یو سوال کې دغه پوینټ پاتې شو چې تعلیم ډیر زیات ځپل کېږي په داسې حالاتو کې او همدغه د وجه اوس کوم ګورو په وزیرستانونو کې یا په ټول قبایلی سیمو کې چې کوم قبایلی زموږ ځلې دي په دې کې تعلیم ډیر کم دي. نو هلته کې منفي تبلیغات ډیر زر اثر کوي، خاص کر په نوي کل کې په ظلمو کې تر کوم پورې چې دغه حل نوي پیدا شوی، تر کوم پورې چې دغه نوي کاونټر شوی، نو زه فکر کوم چې صرف اپریشن حل نشي کېدلی. او څنګه لحاظ سه یو ډیر اهم بلکې دوا زړو زمو په خوا کې او کاستا د سریلانکا یا د آیریش ریپبلیکن آرمي چې خبرو کړه کله هم چې دا سه حالات راغلي په نړۍ کې الته کې د خبرو نه بغیر دا حل نه دي شوی او دا ډیر لند او نږدې مثال زموږ گاونډي هیواد افغانستان دی. الته وګوره اوس د امنیت دا سه حال دی. لحاظ سه هم خبر دی، تاسو هم خبر یې چې هلته کې فاینانشل یا اقتصادي مسلې ډېر زیات دي. د تعلیم هم مسله ډېر غټه ده. خو تاسو چې چا سره خبرو کې د کابل نه بهر لاړ شي کم کړي تا کم ولایت ته خلک په دې خوشاله دي چې امنیت دی. نو چې کله په یو ملک کې امنیت راشي الته کې بیا هر څه ممکنه ده، هر یو ښه کار کېدی شي او هغه ته لاره ده کېدی شي. زما په خیال مذاکرات کول، خبرې اترې کول دغه واحد حل دی. خو ارشد صاحب دا سوال ما ورسته د پرېخي، خو تاسو د مذاکراتو خبره وکړه، زه هم هغه د مذاکراتو خبره کوم. ګورئ لږه موده مخکې یعنې 2018 یا 19 یا شلم و، تاسو ته به یاد وي زما نښه، په دې کې د وسلوالو سره مذاکرات هم شوي، په پټه او په ښکاره ورسره جرګې مرکې هم شوي دي. خو بیا د هغې دا حل نه، اوس هم خلک په هغه مذاکراتو باندې خلک ټکونه کوي. دي وایي چې د هغه مذاکراتو په نتیجه کې کوم چې د عمران خان په حکومت کې شوي له دې نه وړاندې دغه وسلوال واپس راغلو د افغانستان نه او دلته کې ځایونه ونیو او دا نن چې کومه بد انتظامي او بد امني روانه ده په پاکستان کې، دا هم د هغې نتیجه ده. تاسو څه فکر کوئ؟
ګوره کله چې په افغانستان کې طالبان په حکومت کې راغله، اسلامي امارت جوړ شو، هغه وخت نه د اگست 15 اگست نه تر دغه کال د اخره پورې خاص کر د اکتوبر پورې دغه پولې آزاد وي. ازغن تار که موجود هم دومره کې سرویلنس نو چې د خلکو تګ را تګ منې شوی وي. په هغه وخت کې دغه وسلوالو ډیره فائدہ واخیستله او په ډیر زیات تعداد کې د افغانستان نه پاکستان ته راوړل. هغه نه بعد چې کله مذاکرات شروع شو په اکتوبر 2023 کې د عمران خان په حکومت کې نو 2 یا 4 مثبت خبرې پای کې اګری شوی په باندې ځوانو طرفونو رضامندي شو، خو یو طرف نم ګیل راغله بل طرف نم ګیل راغله. دوه سایډونو دا خبره چې زمونږ خبره نه منل کیږي یا واک اختیار د چا سره شته نو هغه کول نه غواړي. یعنی تاسو کو فکر وکړئ نو ډیر حدا پورې پدې کې دا خبره مخکې تللې وي، خو بیا کومه د افغانستان د اسلامي امارت د ریستو ګورو هغه هم دا خبره کوله چې د پاکستان طرف نه خبره پاتې شوله یا هغه چې کوم وعده کړو چې کوم خبره باندې رضامندي شو هغه پوره نه کړې شوله. دغه خفګانونه بیا کوم واخلو نو دلته کې په پاکستان کې تر هغه نور هم طاقتمن شو چې کوم راغلی او کوم تلار ورکړل شو او بیا واپس ارشد صاحب ډیر وبخه مونږ سره 4 منټه وخت پاتې نور زه تاسو دوړ ته 1 منټ ته اخیری سوال د پر در کوم تاسو دوړو د افغانستان ذکر وکړو لهدا صاحب کما ته په 1 منټ کې تاسو وایي پاکستان نن سبا د افغان طالبانو طرف ته ګوته نیسی چې د بدمنی چې کوم د دې د وجې ده آیا دغه لار کې څه کې دی شي لهدا صاحب تاسو راته وایي بیا به ارشد صاحب ترازم ګوره یو خدای د پاکستان ته د پالیسی بدلول پکار دي. پاکستان ته افغانستان خپل یو گاونډي ملک په حیثیت پکار دي، د سټریټیجیک ډیپ په حیثیت ته نه دي کتل پکار. دویمه خبره ده چې الته افغانستان کې د وخت کې کوم حکومت جوړ دی لومبه خو هغه د ډیپلوماټیک د کوم نورمز چې کوم دي یا کوم ایتکس دي هغه نه خبر نه دي. نو الته د هغه سره پتیرو دوه کول کې موږ څومره حدا پورې خبرې کړې دي لکه په بارډر باندې صرف ویلکم ټو پاکستان په بورډ باندې هغه ډزې کوي بارډر باندې یا زمونږ د اړه صرف په دې اړه باندې ډزې کوي چې تاسو به کمره نه جوړوي. زما په خیال باندې د دې وړو سيزونو نه راوتل پکار دي او په یو سفارتي توګه باندې افغانستان سره په لوی توګه باندې دا لار خبر پکار دي. بل افغانستان یو ملک ګڼل پکار دي، افغانستان یو سټریټیجیک ډیپ نه دي ګڼل پکار. سدینا پاکستانی پالیسو ته راوتل پکار. بل داود خټک سے مین نقطه چې زه بیا وایم د افغانستان مسله پاکستان ته پکار ده چې هغه د سیاسي حکومت ډرایوینګ سیټ ته کینی نه چالت د فوجي مشر سیټ باندې کینی او هغه د فاصله. صحیح ډیر مننه. ارشد صاحب تاسو څه فکر کوئ؟ تاسو په دغه حالاتو باندې په افغانستان د نن هم ژور نظر لري. پاکستان ګوتی نیسی افغان طالبانو ته، افغان طالبان څه کولی شي د دې ستونزې په حل کولو کې؟ افغان طالبان ډیر څه کوي شي داود صاحب، خو څنګه چې لحاظ صاحب ذکر وکړو او تاسو هم وایي موږ هغه ته ګوت نیسو، موږ خپل مسله وایي چې هغه را حل کی دا غوي ډیر مجبورې دي او که په ښکارې نه وایي نو په دغه سیکرټ یا خفیه میټینګونو کې د خبره بارها اظهار کړي دي چې دا خبره د خبرو د لار حل کې دي شي د زور د لار نه. زموږ د تماله د پاکستان د تماله چې نه په زور حل کوي کار څه کوي خو دغه مسله حل کې زما په خیال خبره اترې لار د ډیپلوماټیک لار خپلول پکار دي. یو پدې کې ډېر مهمه خبره بار بار مخه ترازی هغه دا چې کله هم داسې خبره اترې کیږي نو ټول نیګوشیټرز کوم هغه دا غواړي چې دا خبره په پرده کې وشي، په کمپلیټ کانفیډنشیالټی کې وشي. خو د بد مرغه چې پاکستان طرف نه کله هم داسې مذاکرات کیږي نو هغه نه اصل خلک دوستو خبرېږي میډیا ته اول خبر شي او بیا پکې ډېر هغه خلک خبره اترې کوي خپل رائے ورکوي چې د سر سکار نه وي نو دغه د خبره حل کولو په ځای باندې مسله نور هم سیوا کوي. کانفیډنشیالټی پکار دا، کانفیډنس بیلډینګ پکار دی او بل دا چې په یو بل باندې اعتماد پکار دی او ګیو اینڈ ټیک په دې کې ډېر اهم دی. یعنی دا تاسو چې دوه نقطې راوچتې کې چې هغه په یو بل باندې اعتماد دا تر ټولو زیاته او بیا یعنی تاسو ورکړه او راکړه چې څه تاسو پرېږدئ څه به درته بله غاړه پرېږدي نو د هغې په بنیاد باندې به دا مسله د حل طرف ته لاړه شي. کتونکو د مشال ریډیو د نن ورځې بحث په همدې ځای سر ته رسي. ارشد یوسفزی صاحب او لحاظ علي صاحب دی دواړه په نن ورځې د مشال ریډیو په دې بحث کې میلمانو ستاسو د دواړو میلمنو لحاظ علي صاحب ستاسو او ارشد یوسفزی صاحب ستاسو مشال ریډیو ته د وخت ورکولو ډیره ډیره مننه. مهرباني. کتونکو په بحث کې مو واوریدل چې وسلوال څنګه خپل فعالیتونه پر مخ وړي، حکومت څه کوي او خلک څه غواړي.
د مشال ریډیو نور پروګرامونه تاسو ګورئ د مشال ریډیو فیسبوک، ټویټر، انسټاګرام او یوټیوب ته ورشئ. هلته تاسو دا بحث کتلی شئ. د مشال ریډیو یوټیوب خاص کر هغه لایک کړئ. زه داود خټک تاسو نه تر بلې اونۍ پورې اجازت غواړم. وختونه مو په خیر.